سلام او وخت مو بخیر. نن یکشنبه د وګی څلورم مارچ د اگست لښ پګشت منیټي سره سمون کړی پام کړی د مهال خبري سرویس ته په سر کې هم د مهم خبرونو سر ټکی. ولسمشر د امنیتي سکتور د وزیرانو استعفاګانې نه دی منلي. بحث اصلاحات امنیتی در دستور و آجندای کار آقای غنی نیست. ارګ او سیاسي ګوندونه د ټاکنو د اصلاح لپاره هوکړې ته نه دی رسیدلي. تطبیق ازو از نظر کمیسیون و از نظر عملیاتی از نظر افعال تخنیکی ما د این مدت کمی که مونده بود هیچ ممکن نبود. او د امریکايي سناتور جان مکین مړینه. دا هم بشپړ خبرونه وایندن سنی شیرزاد بشیر. ولسمشر غنی نن په رسمي توګه همدالله محب د ملي امنیت شورا سلاکار معرفي کړ. ولسمشر غنی وایي چې د پخواني سلاکار حلیف اتمر د استعفا منل اسانه کار نه و، خو په باور یې د ملي ګټو په بنسټ اړ و چې پریکړه وکړي او د هغه استعفا ومني. ښاغلی محب وایي چې د سیمې او نړۍ له هیوادونو او سازمانونو سره به د افغانستان اړیکې ټینګې او غښتړې کړي. ویل کېږي د ولسمشر او حنیف اتمر ترمنځ له څو میاشتو راهیسې د ځینو مسایلو پر سر اختلافونه راپیدا شوي وو او ولسمشر وار له مخه همدالله محب ته په سیاسي غونډو کې ګډون ته زمینه برابره کړې وه. ښاغلی محب هیڅ ډول پوځي تجربه نه لري. د افغانستان د ملي امنیت شورا پخوانی سلاکار حنیف اتمر چې ولسمشر ته نږدې او باوري سړی بلل کېده او د تحول او تداوم ټیم په لړ کې ارګ ته ننوت او مهم او اساس پوست یې ترلاسه کړ، اوس د له دندې استعفا وکړه او ولسمشر حمدالله محب د هغه په ځای په رسمي توګه معرفي کړ. ولسمشر وایي چې د هیوادنیو ګټو له مخې اړ یو چې د ښاغلي اتمر استعفا ومني. زما لپاره د یو ملګري او دوامدار همکار استعفا منل سخت تصمیم، خو د هیواد د لوړو ګټو لپاره باید دغه سخت تصمیم نیول شوی وای. حمدالله محب چې د ملي امنیت شورا تازه سلاکار ګمارل شوی، تازه یې د سیاست ډګر ته مخه کړي او هیڅ ډول پوځي مخینه او تجربه نه لري. کوشش عظمی مې میباشه تا بتونیم کې د یو وظیفه جدید ما و د مسؤلیت جدید ما بتونم کې اونمو روابط هنوز مستحکمتر بتونم بسازیم. ویل کېږي له څو میاشتو راهیسې د ولسمشر او حنیف اتمر ترمنځ د ځینو مسایلو پر سر د نظر اختلاف پیدا شوی و، چې آن ویل کېږي په یوه غونډه کې ولسمشر له حنیف اتمر سره لفظي شخړه هم کړې وه. اتمر ویلی و چې د دولت د رهبرۍ له سیاست او تګلارو سره مخالف و. له بلې خوا ویل کېږي چې حنیف اتمر په غزنی او په کابل کې د وروستیو بریدونو په هکله ولسمشر ته ناسم معلومات وړاندې کړي و، نو ځکه ولسمشر پرې غوسه شوی دی. د چارو پوهان وایي چې حنیف اتمر په امنیتي ارګانونو کې هم د پام وړ تارونه غځولي و، چې ښایي له کبله یې ولسمشر د نظر اختلاف ورسره پیدا کړی وي. که رابطه بین جان مقدر بوده و این نمیتونست خواسته های خود به شکل مدلل ارائه میکرده و رئیس جمهور قبول نمیکرده. ولسمشر د اگست میاشتې راهیسې حمدالله محب په سیاسي غونډه کې شریک کړی و او په وروستیو څو امنیتي غونډو کې هم ګډون کړی و. له پل چرخي زندان څخه د لیدنې پر مهال هم ښاغلی محب د ولسمشر ملګری و. حمدالله محب په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې د ښاغلي غني په خوا کې و، چې بیا وروسته په امریکا کې د افغانستان د سفیر په توګه وټاکل شو. ولسمشر د ملي دفاع او کورنیو چارو وزیران او د ملي امنیت د رئیس استعفاګانې نه دي منلي. دوی په یو ځلې خپلې استعفاګانې ولسمشرۍ ته وړاندې کړي، خو ولسمشر ونه منلې او هغوی ته د چارو د سمون سپارښتنې وکړي. په غزنی د وسلوالو طالبانو بریدونو او په دغه ولایت کې څلور وزنۍ جګړې او د اختر په ورځ ارګ ته نږدې د مزایلو لګیدو او په شمال کې د وسلوالو طالبانو په لاس د څو پوځي قرارګاو له سقوط وروسته داسې ښکاري چې امنیتي مسؤلین خپلو تېروتنو ته متوجه شوي، نو ځکه یې خپل استعفا پاڼې ولسمشر ته وړاندې کړي دي. د ملي دفاع وزیر طارق شاه بهرامي، د کورنیو چارو وزیر وایس احمد برمک او د ملي امنیت رئیس محمد معصوم ستانکزي نن خپل استعفاګانې ولسمشر ته وړاندې کړي دي. ولسمشر نه دي منلي او هغوی ته یې د چارو د سمون سپارښتنې کړي دي.
د ولسمشر لخوا د ملي امنیت پخوانی سلاکار ښاغلي اتمر د استعفا منلو او ورپسې جوخت کابینې د دوو وزیرانو او ملي امنیت د رئیس د استعفاګانو اقدام ته ځینې کسان په دې نظر ګوري چې ښایي دا د راتلونکو ټاکنو لپاره د هغوی تیاری وي. بحث اصلاحات امنیتی در دستور و آجندای کار آقای غنی نیست و قرار نیست چیدمان سیاسی در ساختارهای امنیتی افغانستان و بازی‌های سیاسی که در 4 سال گذشته مدیریت شده و کارگزاری شده و مهندسی شده اینا تغییر بکنه. پم دی وخت کې په پوځي چارو کې د لازم مدیریت نشټوالی په وار وار د پاوز پالا سرکومندان وکړو ته لار هم هواره کړی ده. این 3 نفر مسئولین سکتور امنیتی هم بنا به ضعف‌های اخیر و مشکلاتی که در افغانستان وجود داشت اخلاقا کنار می رفتن و به جای از اینا افراد شایسته با تجربه جایگزین می شد و می توانست یک وضعیت جدید امنیتی را شکل بدن. در برتا جمهور رئیس دید پاره چی په دغه اساس و شرایط که عدلون او بدلون کیدای سی د مثبت خوانه منفی خواته د امنیتی وضعیت لار سی. په کابل ولایتونو کې د نامنیو او تاوتریخوالي له سترو پیښو وروسته به د کورنیو چارو د دفاع وزیرانو او د ملي امنیت د رئیس د ګوښه کېدو غوښتنه کوله. اوس چې دوی خپله له دندې څخه د لاس په سر کېدو تیاری ښودلی خو ولسمشر نه دي ورسره منلي. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي په افغانستان کې د داعش مشر ابو سعد ارهابي د دغه ولایت په خوګڼې ولسوالۍ کې په یوه هوایي برید کې وژل شوی. د ننګرهار د والي ویان عطاالله خوګڼې ویلي چې ارهابي تېره شپه د ننګرهار د خوګڼې ولسوالۍ په ځنګل کلي کې له لسو ملګرو سره یو ځای د افغان او بهرنیو ځواکونو په ګډ هوایي برید کې وژل شو. د ولایتي چارواکو د معلوماتو له مخې ابو سعد ارهابي د پاکستان د اورکزي ایجنسۍ اصلي اوسیدونکی و په 2014 میلادي کال کې د ننګرهار په اچین کې د حافظ سعید 2012 کال په می میاشت کې حسیب الله او 3 میاشتې وروسته په کونړ کې د همدې ډلې د بل مشر ابو سعید وژل شوي دي. اوس مهال داعش ډله تر ډیره د افغانستان په ختیځ ننګرهار او شمال ولایت جوجان کې ډیر نفوذ لري خو وخت ناوخت په کابل او یو شمېر نورو سیمو کې هم بریدونه کوي. وروستی برید چې یادې ډلې یې پړاو منله د لوی اختر په ورځو کې پر کابل ښار توغندیز بریدونه او د کابل په لویدیځ کې په موعود ښوونیز مرکز خونړی برید و. له ولسمشر سره د ټاکنو د بهیر د اصلاح لپاره د سیاسي ګوندونو غونډه بې پایلې شوې ده. د سیاسي ګوندونو استازي وایي چې دوی اړ دي د ټاکنیز بحران د مخنیوي لپاره خپل مدني فعالیتونه پیل کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د سیاسي ګوندونو هرې هغې غوښتنې ته هرکلی کوي چې د ټاکنو نیټه نه اغېزمنوي. ټاکل شوي چې د ولسي جرګې ټاکنې د تلې په 28مه ترسره شي. که څام د افغانستان لوی ملي ائتلاف حکومت او کمیسیون ته د 2 اونیو وخت ټاکلی و چې له دغه وخت وروسته دوی په نافرمانیو لاس پورې کوي او په ټاکنو کې د لاسوهنو مخه به ونیسي. خو یو شمېر سیاسي ګوندونه وایي له ولسمشر سره د سیاسي ګوندونو ناسته چې په ټاکنو کې د اصلاحاتو لپاره طرحه وړاندې کړې وه هم بې پایلې پای ته ورسېده. دیدار شب گذشته یک دیدار کاملا بې نتیجه بود. احزاب سیاسی 3 تا خواست روشن داشتند: MDR، بایومتریک رای دهندگان و نظارت تاثیرگذار. در 3 هفته پیشرفتی نبود متاسفانه. و واکنش احزاب بعد از اینکه خواست شد از طرف حکومت و کمیسیون پذیرفته، حکومت درخواست تشکیل یک کمیته تکنیکی را داشت که تا حالا احزاب به این نتیجه نرسیدن، برای که میدانند که اراده ای در حکومت و کمیسیون برای اصلاح نظام انتخاباتی و استفاده از تکنولوژی بایومتریک نیست. تا هنوز به این نتیجه نرسیدن. نشست های احزاب ادامه داره و در این روزهای پیش رو احزاب به اقدامات مدنی رو میارن. په همدې حال کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د سیاسي ګوندونو هر هغه غوښتنه چې د ټاکنو په نیټه اغیزه ونه کړي منل کیږي. ما از طرح احزاب محترم استقبال کردیم، حمایت کردیم و او را به خیر و فلاح کشور و وطن و این مردم دانستیم، ولی تطبیق از او از نظر کمیسیون و از نظر عملیاتی از نظر افراد تخنیکی ما در این مدت کمی که مانده بود هیچ ممکن نبود.
ولی از طرح سومشان که عبارت از نظارت است دو خواهش ما بود استقبالم کردیم و دعوتش هم کردیم و پیشنهادهای مشخصی خود که 28 میزان متاثر نسازه قانون انتخابات در داخل چوکات قانون انتخابات باشه اینا را به کمیسیون پیشنهاد بکنه تا کمیسیون بعد از تایید کمیسیون عملی شود. سیاسي ګوندونه په دې باور دي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د هر هغه اقدام مخه باید ونیول شي چې په ټاکنو کې درغلیو ته زمینه برابروي. له درغلیو ډکې ټاکنې به مثبتې پایلې ونه لري. دوی وایي د ټاکنو په نیټې کې ځنډ او د بایومتریک د سیستم عملي کیدل کولی شي د ټاکنو پر وړاندې شته ستونزې حل کړي. د افغانستان د هوایی ځواک قمندان محمد شعیب پیلوټ وایي چې په راتلونکو څو کلونو کې به افغان هوایی ځواک په پرمختللو بم غورځوونکو الوتکو سنبال شي. د ښاغلي پیلوټ په وینا له افغان پوځ سره د امریکا او نورو نړیوالو ملاتړو همکاري ضروري ده. د افغانستان د پوځ لوی درستیز وایي چې افغان هوایی ځواک د وسلوالو په ځپلو کې مهم رول لوبولی شي. د افغانستان هوایی ځواک چې په بشپړه توګه له پښو غورځېدلی و اوس یې د بیا رغونې او په ځان بسینې هڅې روانې دي. د افغانستان د هوایی ځواک قمندان چې دغه ځواک د 9 کلیزې په مناسبت خبرې کولې وویل چې دوی اوس قرار د بم غورځوونکو او اکمالاتي الوتکو له اړخه په پښو د درېدو په حال کې دي. صدها بال تیاره قایوی افغانستان در آینده خواهد داشت. قایی پلانای ما سر 200 مرحله وار شما شاید تیارات بلاکاک هستین، تیارات جنگی امری 5 پنج فروند دیگه هم به قایوی قندار مواصلت کرد. د افغانستان د پوځ لوی درستیز بیا وایي چې له افغان هوایي ځواکونو سره د نړیوالو او په ځانګړي توګه د امریکا د همکاریو دوام مهم ګڼي. ما البته فعلا نظر به موقعیت جغرافیوي و حضور موافقتنامه استراتژیک با کشور امریکا داریم، اینمی قوای هوایی حریم فضای افغانستان میتونه دفاع کنه. افغانستان له کورنۍ جګړو مخکې په سیمه کې تر ټولو غښتلی هوایی او هوایی مدافع ځواک درلود. په افغانستان کې د امریکا په مشرۍ د نړیوال ائتلاف له برید وروسته د افغان هوایي ځواک بنسټ له سره کېښودل شو. اوس افغان هوایي ځواک د سوپرټکانو سربیره څو بلاکاک الوتکې هم لري چې په زیاترو جګړیزو پیښو کې فعالیت کوي. اوس هم پام وکړئ چې لنډو بهرنیو پیښو ته. د امریکا مشهور سناتور او د ویتنام د جګړې اتل جان مکین او ولسمشریزو ټاکنو ته نومان شوی هم و. د 70 کلونو په عمر مړ شوی دی. د جان مکین دفتر په یوې لنډې وینا پاڼې کې ویلي چې ښاغلی مکین د خپلې کورنۍ د غړو په حضور کې ومړ. هغه د 2018 کال په جولای کې د مغزي تومور په سخت ناروغۍ اخته شوی و او تر درملنې لاندې و. ښاغلی مکین چې په دسامبر کې له واشنګټن نه تللی و د جمعې په ورځ یې د درملنې د درولو تابعیا کړې وه. د جان مکین لور ویلي چې اوس به د هغه د کورنۍ دنده دا وي چې د هغه د ژوند له بېلګې او تجربو او مینې سره سم ژوند وکړي. هغې پر ټویټر لیکلي، راتلونکې ورځې او کلونه به زما د پلار د شتون د وخت په څیر نه وي، خو بیا به هم ښې ورځې وي. د هغه بېلګې په خاطر چې هغه راته پرېښي دي له ژوند او مینې به ډکې وي. جان مکین چې شپږ دورې د امریکا په سنا مجلس کې سناتور پاتې شوی او په 2008 کال کې د ولسمشرۍ ټاکنو ته نومان و، تیر جولای کې هغه مهال یې د تومور تشخیص وشو چې ډاکټرانو یې له کینې سترګې د وینې د یوې غوټې د لرې کولو هڅه وکړه. ولسمشر دونالد ټرمپ چې مکین سختې نیوکې پرې کولې په یو ټویټ کې لیکلي، د سناتور جان مکین کورنۍ ته د ژورې خواشینۍ او درناوي مراتب وړاندې کوم. دهم اقتصادی خبرونه. د افغانستان د شفافیت بنسټ مسؤلین وایي چې حکومت د کابل بانک له پوروړو څخه د پور په ترلاسه کولو کې پاتې راغلی دی. سیاسي چلند او په عدلي ارګانونو کې د ظرفیت ټیټوالی هغه لاملونه ګڼل کېږي چې له کبله یې دولت نه دي توانېدلی د کابل بانک تالا شوي پانګه راټوله کړي. لوی څارنوالي وایي چې دوی د کابل بانک قضیه د قوانینو په رڼا کې وروستۍ کړې ده.
د کابل بانک د بحراني کېدو څخه څه کاله تېر شوي، خو لا هم د دغه بانک سلګونه میلیونه ډالره له درکه پانګه نه ده راټوله شوې. تر اوسه حکومت توانېدلی چې 425 میلیونه ډالره له درکه پانګه له شپږ څلوېښتو کسانو څخه راټوله کړي، خو لا هم څه باندې 1500 میلیونه ډالره تری تم دي. د افغانستان د شفافیت بنسټ مسؤلین وایي چې ټاکل شوي وه د پوروړو منقول او غیر منقول جایدادونه وپلورل شي او له درکه پیسې ترلاسه شي، خو سیاسي چلنج او په عدلي او قضایي ارګانونو کې د ظرفیت د نشتوالي له کبله دغه پیسې نه دي راټولې شوي. برخورد سیاسي حکومت افغانستان با متهمین و مجرمین کابل بانک و نبود ظرفیت و رهبری در ادارات عدلی و قضایی باعث از این شد که حکومت افغانستان نتانه این پیسه را برگردانند و هنوز میلیون ها دلار بیشتر از 600-700 میلیون دلار از قرضهای کابل بانک به نزد متهمین و مجرمین کابل بانک باقی مانده. د کابل بانک مهم ونډوال شیرخان فرنود په لس کاله زندان او په 340 میلیونو ډالرو ورکولو او خلیل الله فیروزی په لس کاله زندان او 130 میلیونو ډالرو محکوم شول. دغه راز یولس کسان نور په جریمه او بند محکوم شوي دي. اجراتی که از طرف سران علی افغانستان صورت گرفته همه در روشنایی احکام قانون، مطابق احکام قانون و با توجه به اسناد، شواهد و مدارکی که به اساس سارنوالای ما همکارای ما قرار گرفته اجرات صورت گرفته. که هم شیرخان فرنوت مرشوی خود هغه پور باید د نموری لمنقولو او غیر منقولو جایدادونو واخیستل شی. محکومیت شخص هم با فوتش از بین میره، ولی در قسمت موضوعات مالیش باید عرض بکنم که هرگاه در ارتباط به موضوعات مدنیش باشه ایره باید بالای اموال آقای فرنود تطبیق کنن و هرگاه او تکافو نکنن میشه که از ورثه آقای فرنود هم اخذ شود، ولی در ارتباط به جریمه نقدی که من حیث جزا بالای شخص قابل تطبیق است او هم با فوت شخص کاملا ساقط میشود. دا چې دولت د کابل د پانګې په راټولولو کې پاتې راغلی نو هر کال 100 میلیونه ډالره د دولت له بودیجې څخه د افغانستان بانک په حساب کې اچول کیږي. اوس هم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیه. یو امریکایي ډالر 3 افغانۍ 15 پوله، یو یورو 4 افغانۍ 40 پوله، د امارات یو درهم 9 افغانۍ 15 اویا پوله. زر ایرانی تومنه و افغانۍ 50 پوله، زر پاکستانی کلدار 596 افغانۍ او زر هندۍ کلدار 1050 افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. آریانا که متردید عمل عملیات خامنه نبرد.